خب منم سلام عرض میکنم به همه دوستان، اینکه دوربینی ما فعال نیست، کار نمیکنه، معذرت میخوام، ولی من همه چهره های ناظرین شما رو میبینم و قوت میگیرم. من هم از اصولی مجلس سرکشی نمیکنم، یک غزل عاشقان پیدا میکنم بخونم. این کوچه باز مانده به سودای کفش هات، چشم گذر چهار تمنای کفش هات، آن کفش های سبز کتانی گلگلی با اون پرنده های که همپای کفش هات، رنگینی جنوب و هوای شمال را می ریختند زمزمه در جای کفش هات. دیگر نیامدند و دو عید و برات رفت، ای وای جمعه های سیه وای کفش هات. یک کوزه آب ساختم از هفت شهر شیر، بفرست یک دو ساق از گل های کفش هات. حرف از کمال مثنوی و عین بیدلیست، مردم نمی رسند به معنای کفش هات. یک جفت چشم داد مرا زندگی و این، یعنی که آمدم به تماشای کفش هات. تشکر از توجه دوستان. جغدی ده تن در فشان اوس هم غجون کز ما لکتو مست اولی ونی اوشان دنباری وهی ده زین طول جزیره می ده توپان فغیش کی اوس ده گلون و شنو دشتون و خیالوار خیالونه نوینی پورا چلو رو میاش دلس و رزو زما ده جون پا تکتور تختای اسوالیه و لکل زده چلو رو میاش دلس و رزو ده بند آزاد است و ما خود آدم ده اولاد ده پیغرون و بختانون و پا بند نوی بندی سولم تاسو لیدلی چې د ګلو موسم اور واخلي او پسرلی د خپل ځان سره د سروز کروټو بارانونه راوړي، وږمې ظالمې سي څپو سره لکه د غوښې ګوزارونه راوړي، ورځې بې لمره شپې بې ستورو سي او د سبا د وړانګو د طلایي اسانو پښې ماتې سي، اوبه ترخې ډوډۍ خوندونه په قمار وبایلي، شېبې ناروغه په بستر پرېوځي، ژوند په ژړا ستړی سي. تاسو لیدلی چې احساس به داسې د تعلق په دروازو کې لکه پوځ د دښمن وحشي کروړې ځنګلي زوزان کتار کتار راشنیسي، په خپل پردو په خلو کې تانه غبرګونې لولې وزېږوي. زه د بهتان او درواغ په تیږو چا مړه کړم چې د وجود د هر یو رګ هر یو اندام غسل به په خپلو اوښکو د تاریخ په تخته هغه شېبه کومه. تا آسانه و یوه جمله او درې تکراره، خو زه دې مړه کړم په خونبارو اوښکو اوس د تاریخ په تخته د هر اندام غسل په خپله کوم. زه د هوا لور د مریم د ذات. مننه کوم ستاسو د زحمت نه او د ښکلې هنري شعر نه. نو سید صاحب تاسو وای؟ بلې، هو زه به دغه د غمګین شعر نه وروسته ټوکه درته وکړم. نظامي صاحب اجازه ده؟ یو چا ویلي، یو شاعر د مشاعرې په پای کې ویلي، وایي موږ په وطن کې دوه کسان سره ناست وو، نو بیا یو دی بل ته وي سي که ته پاچا شوې څه شی به خورې، وایي هغه ورته وي سي شلتالان، نو که ته پاچا شوې څه شی به خورې، وایي ده ورته وي سي خاورې، نو هغه ورته وي سي هلکه ته خو به پاچا یې خاورې ولې خورې، وایي خو شلتالان به ټول تا خوړلي وي که نو زه نه پوهېږم د ما شعر به له دې دومره ښایسته او خوندورو شعرونو وروسته څنګه، البته د ما شعر خپل نه دی، د ګلزار شعر دی. ګلزار به نه پوهېږم دوستان به یې پېژني، د سمپورن سنگ ګلزار هندی دی، سردارجي دی او په غالب مین دی،
علی کیسی لیکی فلمونه لیکی سیناریو گانی لیکی او پڅنګه وسره شیرونه لیکی د ما خپل د غیو شیر ډیر خوښ شو او د شپې په نوم شیر دی او دا می ترجمه کړی دی نو د شیر د ترجمه په حق لم خو ټول شاعرانو ته تر ما بهر معلومه ده چې یو چای مثال درس ویلی وای دا د شیر ترجمه دا سی لکه سړی سی پرفیوم دا عطر له یو بوتل نه په بل کې اچي هر څومره احتیاط سی ورسره وکړه خوشبو زنیال وزي خو پر صورت هغه انساني حڅم کړی ده شیر داسې پیلیږي وایي دغه سر په زنګون ایشي دا زما دهلیز کې ناسته دغه شپه ویر ته راغلي دا د هغې ورځې ویر کړي چې زما کره نن مړه شوه تو وا ورځې یوه غبرګوني غواړي دلته یې دفن کړي یوه ډیوه هم ورته کیږدي او یوه شناخته هم را پرېږدي چې دا قبر چا نیولی بل یو مړی نه ځایېږي نو زه به څنګه شپې ته وایم چې له څو کالو راهیسې زما انګړ کې داسې ډېری نیمه خوا نیمګړې ورځې کفنونو کې پرتې چې له څو کالو راهیسې زما انګړ کې داسې ډېری نیمه خوا نیمګړې ورځې کفنونو کې پرتې دي او زه نه یم توانېدلی چې پرې واړومه خاورې یو لنډکی بل شعر هم شته که اجازه یې د دوستانو دا همدا ووایه دغه اخره برخه یې اخره برخه دا ډېر ښایسته وو جان ژباړه دې دومره خوندوره کړې ده چې عطر نه دی الوتی ژباړه دې کړې ده د شعر داسې ژباړل چې دي دا ډېر اسانه خبره نه ده ډېره ګرانه خبره ده کور ودان ډېره ښکلې که دا دې ویلې نه وي چې د ګلزار دی زه ګمان نه کوم چې موږ پیوته نه پوه شوی دی مننه ژوندي اوسئ بل شعر هم پردی دی دا د فیض شعر دی فیض احمد فیض خو ټول پیژني او بالکل ډېر الله ډېر ښایسته د فیض صاحب شعر دی د زندان ماښام او دا دی وای دا د سوی وای شپه را کوزیږي په نیولي قدم شپه را کوزیږي په نیولي قدم په کګلیچو د ستوریو پر ما لګیږي وږمه لکه تر غوږه شي نیمګړی زیری د جیلخانې انګړ بې کوره ونی سره یو موټی ښکاري د اسمان مقابلې ته د بام پر هسکه سطح د سپوږمۍ سپینې مینهناکې رڼا لاس ایښي د ستورو ډک سیند دی خاموش پر خاوره اسمان زرین دی د سپوږمۍ په رڼا د تورې شپې تورتم کې سیوري له باده سره لوبې کوي لکه د زیان یوه دردونکې څپه چې کړي یرغل په زړه کې زړه راته یو دم وایي ژوند څومره خوږ دی بس همدغه شیبه څوک چې لړی سره د جبر زهر دوی څراغونه شي وژلی هلته چیرې چې کیږي د مینو دیدن خو دوی سپوږمۍ په دار کولی نه شي ډېره مننه کوم نورسید صاحب ستاسې له ښکلو شعرونو او خروټی صاحب هم شته راسره په لیس کې خدای دې وکړي چې دلته نوم خو یې په موبایل سکرین نه ښکاري راته خروټی صاحب السلام علیکم او یم درسره مهرباني وکړئ مننه ټولو ته سلامونه یو څلوري زده په برلین تتلله او ما برلین شاهد مسول د زه د برلین شایسته یوړم د ارمان خوبونو زه د برلین شایسته یوړم د ارمان خوبونو ښکلا ښکلا ښکاری هر کس پکې جانان ښکاری یا فنی لی د فکر وحل وطن خپل وطن ته 13 بلنګو روډ یس نور مایکو نواف
موت کې زیده یو خروټ یې سر د سر نه مونږ ته شیر یو خپل شیر د سر یو د پیله یو څلوري زده ز د برلین شایسته یوړم د ارمان خوبونو ښکلا ښکلا ښکاری هر کس پکې جانان ښکاری بیا په نیلی د فکر وال وطن خپل وطن ته ښکلا یې تللی و سپرلې هم خزان ښکاری دا څلوري زو یو بل څلوري زده د حد ورته معلوم دی خو تر حد راتیر سوې دی حد ورته معلوم دی خو تر حد راتیر سوې دی زور لري زیاته کړی تر سرحد را تیر سوی دی دومره یم ناتوانه چې که فریاد جڑا وکړم دای وای دا بد کړی تر دې بد را تیر شوی دی یو غزل ده د سپین په هغه ورس موزم فلاره باندې شکلی هم د زورورو په اروا دی شکلی هم د زورورو په اروا دی کړی که حسو ناروا دی تر اروا دی او زله هر چاته ورکوي قتل شکلو ورنمات بشي دا خلک به پروا دي او ستا د یاد څوبې ټوله شپه نڅتیږي ستا د یاد څوبې ټوله شپه نڅتیږي د باران تمي خوبونه په نڅا دي ورتهونی سي چې غېژ لاس بدر نکړي ورتهونی سي چې غېژ لاس بدر نکړي سب درنګ دیواجونه د دنیا دی او که هر څوک غواړي چې و پیژنې شکلی بے وفا دی بے وفا دی بے وفا دی او د خپل زله دنیا دی شکلی کړه سیده د دنیا خلک بل شانته شکلا دی ډیر مننه کوم له مرته زما یو خوب ملګری له کابل سعید شینوار هم را سره ملګری شوی دی سید خوک شاعر دی او واړو چې دی هم ډېر واورو چې نوي څه لیکلي دي او زاړه خو ډېر لري نو سید صاحب ستړی مشه مهرباني وکړئ تاسو ډېره مننه دلته مشران ناست دي ټولو ته سلامونه نیکلی امین او پیرزوینه وړاندې کوم لیوال صاحب مې ډېره موده پس واورېد مشران مې واورېدل زه به واړه خلک به په داسې لویو مجلسونو کښې څه وایي زه به یو غزل وایم بیا به د هغې زما غږ لرئ تاسو مهرباني دا وړوکی غزل دی وایي باران ورېږي چت ټکار کوي باران ورېږي چت ټکار کوي گوت می لوبی پر هار کوي هغه لمان رو رو لاس اخلي داسې کارونه خو کفار کوي حد تحقیر نه می چا حال وپوښت نه څوک تپوس زما د یار کوي لاسونه یخ شو زړه مې ودرېد د زهرو ګوټ خو بلا کار کوي زویا ټوپک کېږده راځه کور ته هوره دې کور کې انتظار کوي ډېر ښکلی او دا یو غزل دی نظم دی لوګو وهلي غرونه پټ د واورو په کفن دي لوګو وهلي غرونه پټ د واورو په کفن دي ملا سندرې اوري علامې د مین دي سرتیری د ټوپک مل کې ټومبلي نسترن دي لونګ په سینه مست د ګلبشرې او ګلبدن دي یاران را خوشې شوي له زندان سپینه لمن دي سپرلی دی د عشق څاڅکي ورېدلي په چمن دي د سولې هواګانې لګېدلې په وطن دي رهبر سپینه شمله ولاړ نارې وهي چې وروره سنگر دی خایسته گیرا در سپینه کړل نورا رازه چې پیغل لور در پسې ناسته د سرتورا نه تاسې شی موندلې دي نه ما له وچه زورا هم زما لوڼې بې روره شوې هم ستا بچي بې موره لمن د جهان اور اخلي زموږ د کور له اوره رازه چې ماشومان د بلا تږي د دیدن دي د سولې هواګانې لګېدلې په وطن دي
طالب سپین جنډا په لاس نیولې انتظار دی لیلو ورته پیلې د تازه ګلونو هار دی مکتب په جن ښکلی دی ګودر ته جوړ کتار دی وحشت له مینې ماتې خوري خپل کور خپل مو اختیار دی شهید سرتیری مسک دی او د خویندو پر چغار دی ملت چې پکې سا واخلي یو بل اوربند په کار دی جنگ سپی خو کونډې کړي راته هورې دا دندې د سولې هواګانې لګېدلې په وطن دی ملت د محبت شپو ته شیبې شماري خوشحال دی ملا سحر ماښام وایي چې ورور وژل اوبال دی نفلي روژې په خوله دي جنو بیا وهله ټال دی الله یې قبول کړی د وطن لپاره سوال دی دښمن د سولې ټیټې سترګې ګرځي په بد حال دی حالات وایي چې سوله به راځي همدا یې کال دی هو ړنګې به شي کرښې که تارونه پرې اغزن دي د سولې هواګانې لګېدلې په وطن دی بس دا ونو جگڑا بس تھا خبر ډیر فرق سره کوي خو موږ هم لګ حالات ته راغشي بي ملازم خبره په بلا وي خوشبيني خو بس شاعران خوشبينه خلک دي اونو شاعر بخپل غاړه خلاصي نور نو او بل بل نو سکول شي بغیر هيله نشخي هيله ولا روبر هم دا سه شنواره سه غزل لیا ورو ترگی دی سری کڑی دی چی پام می در تو کر ترگی دی سری کڑی دی چی پام می در تو کر ترگی دی سری کڑی دی چی پام می در تو کر یو اوڑ کیا یو اوڑ کیا و اوڑ کیا تا واوری دا سلام می در تو کر اخ تمی اوبو بکڑی خون می در نواخیست شمزه سیب اخ تمی اوبو بکڑی خون می در نواخیست ست می در تو کر مگر خام می در تو کر واو واو راک تا دز لرا تا ویلی ما دا سر و راک تا دز لرا تا ویلی ما دا سر و واخ لطا قسم اختب پا جام می در تو کر واو واو دیر ما دا محبت پا تم را گڑ وڑو تیر کر ما دې محبت په څومره ګډ وډو تیر کړ خدای مې درته وویل رام رام مې درته وکړ یو ور کې دا واره د سلام مې درته و ډیر ښه او یو غزل کستاس اجازه دا هم درته وایم سیدا خدای حدیره وطن نواخله یو سلام خدایا حدیره وطن نواخ لیو سلام نور می جنازی پو گو مگ ده هر مخام کویتا کی چو خرپ ممبر قی کاندی فتوی گت کلی ده کابل پس پینو هورو قتلیام گیر محمد ده پختونخوا پا لور منزلا وکلی ده سعود کا لپری باو لی بد فرجام وچخی ده خپل رور وینی پا امر ده پنجاب چکشی ده جماعت کنی چی واره بی سلام دین یو مسخره کړ علماء سو بدمست نشي خو دې تر څوک په سم لار غام اه د کابل وین وین مخ او بي وسي وخت زامن هم نه لري سیک د انتقام سول چې ما ولید په هن کې د جناب هم پکې سجدي کیږي او هم پکې رام رام ډیر خلای ډیر خلای ډیر خلای تیر مننه تیر مننه کوم بخنه غوړ دا ورته ورکی دا ورکی څوک دی هدف دی څوک دی ورکی هدف یې ورکی دی بل په شاعرانو کې بل کوم ملګری دا صفاتی شي معنی نو یېر وی یا منه وی لیدل د تپ سکرین پاتون سه تاسو کوم شعر لري راته او اسلام علیکم کوی ولې نه ربانی یو وړوکی نظم او یو غزل که سم مشران دي زه که څه غلطي ونه بخنه غواړم اول به وړوکی نظم یم بیا ورڅ غزل
نظم دسته ده چه ده جوان سخ ساحت هم داوی چه تیاره خونه که ناس ده ناهیلی وی در نکتاوی او هیچ سوک در سره نوی. ده جوان سخ ساحت هم داوی چه وجود در بانده باروی او ساحه مغسته نشی ده بوتان و بندگی وی ده خدایان و بندگی وی ده جوان سخ ساحت هم داوی یاران در سره نوی خپل خپلوان در سره نوی ده کیلون لوگو تا گوری او جانان در سره نوی د ژوند سخت ساتم دا وی چې پښتنه در نه وشي ورته وخاندې مسکی شي ورته وایي هر څه سم دي شکر خی م خوشاله د ژوند سخت ساتم دا وی چې په ډګ محفل کې ناستې خلک ستا په نندارې وي او پر جن شونډ خاندې د زړه زور دی اوبه شوې د ژوند سخت ساتم دا وی چې تیاره خونه کې ناستې نه هیلي وي در نه تاوي او هیڅ څوک در سره نه وي. اوس به یو غزل که وخت یو غزل به م ویم مهرباني وکړه. غزل داسې دی چې ازاري ښه لګي وو ازار مو د ځوانۍ واخیستو ازاري ښه لګي وو ازار مو د ځوانۍ واخیستو نه مو جام نوش کړ نه مو خوند له زندګۍ واخیستو. وا ډېر ښایسته دی مننه. یوازیتوب کې هم یوازې پاتې شوی نه یم یوازیتوب کې هم یوازې پاتې شوی نه یم دا د خبر مې بیا ملګري تنخواهیې واخیستو. وا زما ورورې باور کوئ چې په نړۍ کې به ایثار یې نه وي باور کوئ چې په نړۍ کې به ایثار یې نه وي زما وطن که چیرته غېږ کې قرارۍ واخیستو او بنګړي دې ښه په زوره زوره باندې وشړنګوه بنګړي دې ښه په زوره زوره باندې وشړنګوه چې په لومړي ځل مې کیف له موسیقۍ واخیستو. ډېر ښه دی او مننه. خلکو پاسون په دې خبره باندې مه ګرموئ خلکو پاسون په دې خبره باندې مه ګرموئ د هغې نوم بیا له ډېرې مجبورۍ واخیستو. ډېره مننه. ډېره مننه بدتون صاحب. حیات صاحب تاسې به خپل یو پخوانی شعر راسره شریک کوئ که نه بیا نه و سلامونه. زه شعر مې پرېښی دی هغه سره مې خدای پاماني کړې ده او زاړه شعرونه هم تکراري دي او مزه یې نشته. بل چاته چې هغه کې ده ریفیر کې و هغه به یې درته ښه شعر ووایي. ستا په نمایندګۍ به زه ما نور پردي شعرونه ویل ده اوس به یې خپل شعر درته ووایم. ډېر به ښه شي تڼی صاحب چې دې تندریز دور کې رنګ له شونډو ورک نه و دې تندریز دور کې رنګ له شونډو ورک نه و سره ټوپۍ په سر لالې ګلابو خو نازک نه و زه له خپله سیوري هم ګیله او فاصله لرم ما سره جوړه و همیش دومره خو چابک نه و او نن مې د غیبت لپاره هم هیڅوک پیدا نه کړه هسې د خیرخوا خلکو خو هیڅ په هیڅ درک نه و. دا ښایستوکي دلته که د یو زړه شهزادګۍ و نو دا لکم داسې څه د ټول کلي ملک نه و شونډې چې د مسکې نه وي دا مور د سترګک نه و ضد مې و چې نه درتلم که نه زړه خو مې کلک نه و دا د قیامت نښه ده که موږ ژوند ته روان شو قام را پورته شوی و او چا سره ټوپک نه و. دا تنګه قافیه کې دومره شعر مننه. یو بل ملګری چې دلته راسره دی طاهر ځلان صاحب راغی مخکې مې نه لیده خو فکر کوم چې راسره برخه اخیستې ده. طاهر ځلان صاحب ته خره اغلاست وایي خو مخکې وعده کړې وه چې راځم وخته نه نه چې زه تېر وتم نه دی وصل شوی نو راځي حمدالله ګران صاحب به واورو وروستي یو څو ملګري پاتې دي یو پکې حمدالله ګران صاحب دی بل کې د برق ستونزه ده ماته یې مخکې وویل. ګران صاحب
آغاسب هم دلته وینم سرور آغاسب بله وصل وی راضی ده به هم واورو بله سلامونه صاحب ټولو ته سلامونه احترامات زه یوازې د لیدونکو په توګه راغلم تاسو پوهیږئ چې زه شاعر نه یم خو د شاعرانو مینوال یم مننه نو زه فکر کوم په دې لست کې خو زما سره چې څوک دي همدومره وو که تاسو کوم داسې ملګری موږ سره راغلی وي چې ما سره نوم نه وي یا راته په سکرین نه ښکاري نو تاسې را باندې غږ وکړئ نور نو زموږ نننۍ بنډار او ناستې همدومره وو تاسې له ټولو مننه خوند یې وکړه ډېر وخت وروسته په دې اوبایي ماحول کې په دې اوبایي نړۍ کې چې هر څوک له خپله سیوري او له خپله ځانه منډې وي دغسې راټولېدنه او د شعرونو او د هنر تنده ماتول یوه لوی فرصت او لورینه ده د ملګرو چې کوي د ټولو مشرانو له راټولېدنې مننه کوو سلیمان صاحب نظامی صاحب بله لیوا صاحب ته یاستې پتلو تلو کې راځه تاسو یو شعر باندې پای ته ورسو چې داسې نه شي چې دا مشاعره باید په شعر پای ته ورسیږي ما ته ولا ما ته یو لاند شعر پیدا شو تیر بیا چې ډاکټر صاحب اکبر دلته شته او د په دې شعر کې تصویرونه خوښيږي نو دا به خو مونږ چې لیوا صاحب محترم د مهرباني وکړي دا شعر باندې باندې مشاعره پای ته ورسو او په تیر کړه دی خو دا مې اوازل دی چې په مشاعره کې دوام زل شعر لولم مهرباني فن به وکړي والسه یو آزاد شعر دی ډاکټر صاحب لکه چې څه وایي خو میوټ دی مایک ډاکټر صاحب څه وایي ما ویل چې لیوا صاحب تاسو کله شعر وایي زنوما نو اوس شعر وایي ځکه چې زما پوروړی زما شعر دی اورېدلی ستا شعر پیدا څنګه چې دا پور سرچپه شو په هغه دې سي ویلې چې هغه دې ستا به اورېدل دې اوس بس ما اورې د کریستین چند مشهور قصه ده کنه او بالکل هغه چې وی تړل مو ما چې څه سزا بل راکې وی چې قتل مې شیرونو کتاب را پسې راوغز راته ویل چې و زما شیرونه اوره مهرباني لیوال سي مهرباني خوند بو کی چوایو شیر آزاد شیر دې نو توکل مې په خدای سرلی کې ده پر سینې دوا کاوتارې بسم الله خدای خیر کړي څومره خواږه زلزلہ د ناز پر حس کې انار ولړزول او د وریښمین شپې تر شا دوت کې سپینه پته چپی چپی زما د لاسونو ترمنځ وخوې دي جوړه کبان د شیدو ډنډ کې لامبي جوړه کبان د شیدو ډنډ کې لامبي ارغواني ګلان د دواړو خلو کې زور ته ګورم دوی له شرمه په شیدو کې سره شي اور بادوي رڼا ولاړه ده او سیوري رپي رڼا ولاړه ده او سیوري رپي لکه د کوچو دوه خواږه غونډاري ور باندې سپینه د پیروي پرده پر دواړو ایښي دي دوه سره سره غمي آلو بالو شونډې مې وږي دي او شپه اوږده ده سلامونه ډاکټر صاحب محترم بیا په اخره کې یو وړکی نظم د شفیق صاحب د شفیق صاحب
نو د اصلي د دې شعر فلسفه د سیوا چې دا امریکا کې چې درس ویلې بیا ته په یو رستوران کې ملما وو نو د رستوران د خارج د رستوران هغه کلچر خو تاسو پوهیږئ چې صحیح نو دی دغه نظم بیا اغیزې کې وویلې هغې رسوه وی په دیکو دیکو پیاله چې تر ما راغله په دیکو دیکو پیاله چې تر ما راغله بیا مې سترګو له وسوسه د تقوا راغله بیا مې اوبخې بیا مې سله وسوسه د تقوا راغله د مسی سپو مې جوړې ولولې کړې په تکل مې بیا د زهد بلا راغله چې زما په ناویلي عذر پوه شوه چې زما په ناویلي عذر پوه شوه د ساقي سترګو ته لږ حیا راغله جنون د عقل تله بیا درنه شوه په جنون د عقل تله بیا درنه شوه ازادۍ ته په تعجب کې خندا راغله دا دنیا د قید او بس ربه واخله دا دنیا د قید او بس ربه واخله د حال ژبې ته مې داسې دعا راغله آمین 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 نظامی صاحب زه خپل غزل اورولی شم مهرباني مهرباني صاحب ډاکټر سنترم وی زمنګ لاره او دا غیار لاره زمنګ لاره او دا غیار لاره وی دا غیار لاره تر کوره د بادار ده دما خیال دي چې بهیر کې مې ور کړو دا غیار لاره تر کوره د بادار ده دا غیار لاره تر کوره د بادار ده خو زمنګ لاره تر یار ده یا تر دار ده ډیر عالی دا غیار لاره تر کوره د بادار ده خو زمنګ لاره تر یار ده یا تر دار ده د خار د کوم وطن دی سوداګره د خار د کوم وطن دی سوداګره چې سودا پکې د هر سر په بازار ده دغه خار د کوم وطن دی سوداګره چې سودا پکې د هر سر په بازار ده حسینه حسینه د اسرافیل د شپېلې ساشي حسینه د اسرافیل د شپېلې ساشي هغه چغه چې په خوله کې د دې خار ده حسینه د اسرافیل د شپېلې ساشي هغه چغه چې په خوله کې د دې خار ده دلته هر شیرینه ده دلته هر شیرینه ده بی پیزوانه دلته هر شیرینه ده بی پیزوانه دلته هر نتکی خوله کې د خمار ده دلته هر شیرینه ده بی پیزوان بی پیزوانه دلته هر نتکی خوله کې د خمار ده خاموشی د زندانونو کنه نه ده خاموشی د زندانونو کنه نه ده درندانو د پیالو کلنګتا پڅار ده یوازې وی چې خاموشی د زندانونو کنه نه ده درندانو د پیالو کلنګتا پڅار ده او د انسان سړی خواره په دې سر نه خوري نایل صاحب د انسان سړی خواره په دې سر نه خوري چې دا وینه د مومن که د کفار ده د انسان سړی خواره په دې سر نه خوري چې دا وینه د مومن که د کفار ده تور پیلان د ګورو غرونو سر ته خیژي تور پیلان د ګورو غرونو سر ته خیژي خزانه له کوم ستانه را دوچار ده او پیره اوس هره کوڅه په مړو ډکه پیره اوس هر کوڅه په مړو ډکه پیره اوس دی ګورې ورځ د کاروبار ده پیره
اوس هر کوسه په مړو ډکا پیر اوس دی هر ورځ د کاروبار ده او پاړوګرا ولی نوری لاری ګوري پاړوګرا ولی نوری لاری ګوري تر لستونی چې د لار ده دا د مار ده پاړوګرا ولی نوری لاری ګوري تر لستونی چې د لار ده دا د مار ده دا چې هر ورځ می هر سا را وژني دا چې هر ورځ می هر سا را وژني دا خیوه د بل چانه ده دا د یار ده دا چې هر ورځ می هر سا را وژني دیواله دا چې هر ورځ می هر سا را وژني دا خیوه د بل چانه ده دا د یار ده دا زړګي چا په تیرو تورو پرې کړې دا زړګي چا په تیرو تورو پرې کړې دلستا د چارګول یو پر پکار ده وا وا دا زړګي چا په تیرو تورو پرې کړې دلستا د چارګول یو پر پکار ده دغه اوخ کا د هر مات ستوري هنداره دغه اوخ کا د هر مات ستوري هنداره دغه اوخ کا چې په ګروا د سهار ده دغه اوخ کا د هر مات ستوري هنداره دغه اوخ کا چې په ګروا د سهار ده نظر له هغې پښتنې زار د هغې پښتنې مینې لچمه زار د هغې پښتنې مینې لچمه چې شمله د لوپټونه پکې زار ده چې شمله د لوپټونه پکې زار ده سری تصویر دی نظامی صاحب کی اجازه ای زبای اوڑو که شیر دا کاروان ہوا ہے ما خوانی شیرون ٹول تو یاد دی خدا بھائی تمات ڈیر غش کنا ڈیر پزڑ پوری وہ وطن پیغلی میں پغاڑ اڑی د اوخ کو امیل د پاریس پیغلو ته غمی له بدخشان رسی نو دغه شعر یو دلته ما مخ کې کوت ما ته ډیر خوند راکنو ک غواړم په تاسو هم ول اورو ما دا شعر د کاروان شعر دی او تاسو فکر کوم ټول ور سره بلد یې کنه د کاروان د شعر سره نو وای کد تسکین د نرخ ځواني ان تر اسمان رسی زکات درد سکو مات ل جانان رسی د زړه ګدر می د زخمونو مازدیګر مندلې چې ورته غشي د شغلو ستاله پیزوان رسی ډیر ګراله د بدرنګي دورنګي برک پلانګان د لارې نیسی خود خلا مست حسین به تر بیابان رسی خیبه تور مخی شی پتور و لغرنو وینو سپین چڑی چه ده زخمونو تر گریوان رسی ده وطن پیغلی می پغار اوڑی ده اوخ کو امیل ده پاریس پیغلو تغمیل بدخشان رسی ده گل پا لپکی با تگی دعا لول پشی ده گل پا لپکی با تگی دعا لول پشی چه ده باروتو پسیلی که تر باران رسی د غزل توری لکه جوبل د کابل ماشومان وړي سلګي تر بابا عبدالرحمن رسی د زړه لاسونه سوری دی او کڅ کیسه ده د زړه لاسونه سوری دی او کڅ کیسه ده د وینو لپشي غزل چې تر کاروان رسی ډیر ګره ډیر ډیر ما شه هم دی مهرباني مہربانی مہربانی
دا یو غزل ده راشه زما خیال ته پسرلی د بوډی ټال راوړه ډیر خپل راشه زما خیال ته پسرلی د بوډی ټال راوړه ژوند می بیرنګ سوی دی خلوت می جمال راوړه تجه یم ستړی یم پر هر ځګر یم ستا په لور سفر دی غړپ شربت ملهم دسمال راوړه څوکی د لمن می د بیدیا کروړو وړی دی ستن راوړه ریشم راوړه پاولی پوره هلال راوړه مننه شپې خو په کړکۍ باندې چوپا د ستورو راوړله شعر راوړه تشبیه راوړه لفظونه د کمال راوړه ووایه سپوږمۍ ته چې په بیره بیره وخیجي بیا لو د سوما دی د رڼا سره جلال راوړه خوب د یوې مور د زوی دوره په آس پور وویني خوب د یوې مور د زوی دوره په آس پور وویني هغه ته پټکۍ راوړه هغې ته زرغون شال راوړه ژوند بې حسابه ژوند بې حسابه بې حسابه مسرت ورکړه ژوند بې حسابه بې حسابه مسرت ورکړه زما د وطن لونو ته سندری تال پتال راوړه نور ما ته ستاسو اجازه واخلم نور ته سب خپل هغه ته ادامه ورکي مهرباني نو د خدای په امان د ټولو څخه ډیر خوشاله مې ولیدل او د ټولو ژبونه مې واورېدل او د ټولو شعرونه مې واورېدل ډیره خوښه شولم خوشحاله و ارام اوسي آباد اوسي د خدای په امان شپه مو په خیر که بندر دامه لري نو زه هم تاسو ټولو په اجازه باندې اجازه اخلم ما او سکار ته پیک دی چې باید هغه وکړم د سولمل صاحب نه ډېره زیاته مننه چې دغه مشاعره را جوړه کړل ډېر ښه ښکلی نوښت دی زما دا وړاندیز دی چې که چېرته ادامه ورکړي او دا وختن په وختن بیا دغسې بنډارونه جوړ کړي دا ډېر یو ښکلی نوښت دی او په وخت ته به پام پکې نیول کېږي ټول نه سلامونه او اجازه خدای په امان تشکر دیدی غونډی او دیدی مشاعری دی جوړو کړه دې لو ټول نه مننه خدای مو ژوند دی لار کور ودان ټول ملګرو مشرانو کشرانو امزولو پروین خور ټولو نه ډیره زیاته مننه خو خوشاله لره ډیر خوند وکه او دا دود مو ماتوي دا دود وساتي مننه ډیره خوند مو وکي ډیره خوندوري ډیره پزله پوري و مننه ډیر ښه فرصت برابر شو دوستانو مو قتل زم مننه خو ما بس خدای په امان دی بیا له دوی په هیله ټولو سره خدای په امان نور څه خو نه لري بس ټول به بس سره خوریږو ستاسو ټولو نه ځان په خپل وار باندې مننه کړم چې په خپل ګډون هم دا مشاعره رنګین او ښایسته وګرځوله بس کورم ودان د شیر چینیم همداسې پوټېدلې او روانې اوس مننه